هیڅ یو افغان ته د منلو وړ نه دی. په ډېر سختو ټکو یې غندو. سندرغاړي نغمې هم په افغانستان باندې د پاکستان د شوي بمبار او په هغې کې د یو شمېر افغانانو د شهیدېدو په اړه خپل غږ پورته کړ. سندرغاړي نغمې تازه په امریکا کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د روان حالات په اړه څو خبرې کړي دي او په هغو کې ویلي دي چې په افغانستان باندې د پاکستان لخوا دغه ظلم هیڅ افغان ته د منلو وړ نه دی. او ښاپرۍ نغمې په یو پروګرام کې د دغو شهیدانو ته د احترام په خاطر څو لحظې خاموشي اختیار کړه او خپله خواخوږي د هغو شهیدانو له کورنۍ سره شریکه کړه کوم چې د پاکستان لخوا په نښه شوي وو. نغمې د دغه خاموشي او چوپتیا په دوران کې د دغو شهیدانو په یاد کې اوښکې هم تو کړې. ښاپرۍ نغمې د اسلامي امارت څخه هم مننه وکړه او له هغو ټولو افغانانو څخه یې مننه وکړه چې په داسې سخت وخت کې سره یو موټی شول او بهرني تجاوز ته یې په یوه خوله ځواب ورکړ. ښاپرۍ نغمې یو ځل بیا په افغانستان کې له حاکم نظام څخه په افغانستان کې په عصري علومو او د نجونو په زده کړه ټینګار وکړ. هغې وویل چې طالبانو ته به دا معلومه شوي چې پاکستان د دغو عصري علومو او ټکنالوژي په برکت باندې له اسلام آباد څخه کابل وویشتی او له طالبانو څخه یې وغوښتل چې باید موږ هم په هیواد کې عصري علومو ته وده ورکړو تر څو هر بهرني تجاوز ته په ټکنالوژي او ساینس باندې ځواب ورکړو. ملګرو، تاسو د ښاپرۍ نغمې د دغه تازه خبرو په اړه څه نظر لرئ؟ خپل نظر مو راسره په کمنټ کې خامخا شریک کړئ.